بسم الله الرحمن الرحیم. په دې چپټر کې به مونږه دوه ټاپک سټډي کوو چې یو ټاپک دی بلډ او بل ټاپک دی مونو نیوکلیر فیګوسایټ سیستم. راځو اول ټاپک ته چې هغه دی بلډ. مونږه اول بلډ ډیفاین کوو، د بلډ تعریف کوو چې بلډ څه ته ویل کیږي. بلډ په ډیفینیشن یا په تعریف کې مونږ بنیادی دوه نقطې لرو. اوله نقطه دا ده چې blood is modified connective tissue. blood دا یو modified connective tissue دی. کله چې مونږه په هیسټولوژي کې connective tissue وایو او بیا connective tissue مونږه د هغې کلاسیفیکیشن کو، نو براډلی connective tissue بنیادی دوه ټایپس لري چې یو ته مونږه وو جنرال connective tissue او بل ټایپ ته مونږه وو سپیشل یا modified connective tissue. نو موږ سره بلډ هغه موډیفاید کنیکټیو ټیشو دی. دویمه نقطه د بلډ په ډیفینیشن کې هغه دا چې بلډ فلو یونی ډایریکشنل ان سی سیستم یا ان سرکولیټری سیستم. سی سیستم نه مراد سرکولیټری سیستم، یعنی وینه دا به بهیږي، فلو نه مراد بهیدل، یونی ډایریکشنل په یو سمت کې چرته ان سرکولیټری سیستم، وینه به په سرکولیټری سیستم کې په یو ډایریکشن کې هغه به فلو کوي. ها، په تعریف کې مونږ وی چې بلډ دا موډیفاید کنیکټیو ټیشو دی یا داسې مونږ وو چې کنیکټیو ټیشو دی. موږ سره کم ریزنز یا کم وجوهات دي چې هغې په بنا باندې مونږ وو چې بلډ دا کنیکټیو ټیشو دی. نو مونږ بنیادی په ریزنز کې دوه ریزنز لرو. اول دا بلډ سیلز are separated by intercellular substance. The blood cells دا به د یو بل نه جدا وي، separated جدا به وي. څه په ذریعه به جدا وي؟ by intercellular substance. د intercellular substance په ذریعه باندې. په کنیکټیو ټیشو کې مونږه په هیسټولوژي کې داسې وایو چې د کنیکټیو ټیشو سیلز دا د یو بل نه جدا وي، لرې پراته وي او دوی په منځ کې سپیس یا خالیګاه موجوده وي. په دغه خالیګاه کې سبستنس موجود وي چې هغې ته ویلی شي انټرسیلولر سبستنس. نو په بلډ کې هم دغسې دي چې د سیلز په منځ کې سبستنس موجود وي چې هغې ته مونږه انټرسیلولر سبستنس وو، چې په بلډ کې دغه انټرسیلولر سبستنس ته مونږه پلازما وایو. دویمه وجه چې هغې په اساس باندې مونږ وو چې بلډ کنیکټیو ټیشو دی هغه ده چې سم بلډ سیلز، د وینې بعضې سیلز داسې دي چې هغه به have close affinities، دوی به نږدې مشابهت لري. چا سره به مشابهت لري؟ جنرال کنیکټیو ټیشو سیلز. د جنرال کنیکټیو ټیشو چې کوم سیلز دي د بلډ بعضې سیلز به داسې وي چې د هغې سره به مشابهت لري. لکه دلته کې یو مثال مونږ راوړی دی د بیزوفیلز. بیزوفیل دا د بلډ سیل یو قسم دی، د WBC البته یو قسم دی په بلډ کې، او دا د جنرال کنیکټیو ټیشو د ماست سیل سره نږدې مشابهت لري په سټرکچر او په فنکشن کې. ها، راځو کمپوزیشن آف بلډ ته چې بلډ دې ترکیب څنګه شوی دی. نو بلډ بنیادی په خپل کمپوزیشن کې دوه پارټس لري چې یو ته مونږ وایو سالډ پارټ او بل ته وایو لیکوډ پارټ. د بلډ چې کوم سالډ پارټ دی یا جامده برخه ده هغې ته مونږ فارمډ ایلیمنټس یا بل نوم سیلولر ایلیمنټس او یا بل نوم بلډ سیلز دا ورته وایو. سیز یو دی، نومونه درې مختلف شو، فارمډ ایلیمنټس، سیلولر ایلیمنټس یا بلډ سیلز. چې په دې کې بیا مونږ سره بلډ سیل مونږ سره درې ډوله دي. یو دی اریتروسایټس چې هغې ته مونږ RBCs وایو، بل دی لیوکوسایټس چې هغې ته مونږ په عام اصطلاح کې WBCs وایو، او بل دی ترمبوسایټس چې هغې ته مونږ په عام اصطلاح کې پلیټلیټس وایو. نو دا د وینې اول پارټ چې هغه دی سولډ پارټ، دا د هغې په هکله شوه. دویم پارټ د وینې چې هغه لیکوډ پارټ دی هغې ته مونږ پلازما وایو. ښه، اوس راځو په نوټ کې مونږ یو دوه پروسیجر دا اجرا کوو. وګورو چې کله مونږ هر یو پروسیجر اجرا کو نو مونږ سره بلډ دا په څو پارټ یا په څو برخو باندې ویشل کیږي. ها،
په اول پروسیجر کې ریموول اف بلډ فرام سرکولیټری سیستم. مونږه بلډ ریموو کوو د سرکولیټری سیستم نه. د رګ نه مو وینه راواخسته په یوټیوب کې دا کې مو کلیکټ کا. ها لږ ساعت مو پرېښوه چې کله لږ ساعت پرېږدو نو وینه چې ده د هغې به سپریشن وشي په برخو باندې. سپریشن نه مراد جداوالی به راشي، په دوو برخو باندې به جدا شي. یوه برخه هغه به مایع وي چې هغې ته موږ سیرم وو. سیرم دا به کلیر یلو فلویډ وي، یعنې صفا او زیړ مایع به وي. ها دویم پارټ هغه به څه شي وي؟ هغې ته موږ کلاټ هم ویلی شو چې وینه جمع شوي وي، مطلب ټینګه شوي وي، یا ورته په میډیکل اصطلاح کې کوګولم ویلی شي. نو چې کله موږ د رګ نه وینه راواخلو یو څه وخت یې پرېږدو نو وینه بنیادي په دوو برخو باندې وویشل شي، یو په کلاټ یا کوګولم باندې او بل په سیرم یا چې هغه کلیر یلو فلویډ دی په دغې باندې. ها دویم پروسیجر څه شی دی؟ په هغې کې هم مونږه ریموول اف بلډ فرام سرکولیټری سیستم. اول کار همغه دی چې د سرکولیټری سیستم نه مونږه وینه ریموو کړو، وینه ته نه کلیکټ کو په یو سیس کې. ها دې نه علاوه دوه نور کارونه سره اجرا کوو. هغه څه؟ یو انټي کاګولنټ ورته ایډ کوو. انټي کاګولنټ هغه مواد وي چې هغه د بلډ کاګولیشن یا د کلاټینګ نه مخه نیسي. انټي کاګولنټ کې موږ هیپارینم استعمالولی شو، سټیټ هم استعمالولی شو، اي ډي ټي هم استعمالولی شو. نو موږ کوم بلډ چې ریموو کړی دی د سرکولیټري سیستم نه د هغې سره مو یو انټي کاګولنټ ایډ کړو. ها بل دغه بلډ چې دی هغې مونږ سینټریفیوګیشن رامنځته کوو. سینټریفیوج یو ماشین وي، په دغې کې مونږ دغه بلډ واچوو چې هغې ته مونږ انټي کاګولنټ ایډ کړی دی او بیا یې ریولوشن ورکوو، تاووي. نو تر یو خاص وخت پورې چې کله د دغه بلډ مونږ سینټریفیوګیشن وکړو هغې نه وروسته دغه بلډ هغې به سپریشن رامنځته کېږي، یعنې په برخو باندې به ویشل کېږي. نو مونږ سره دغه بلډ بنیادي په دوه لیرز باندې ویشل کېږي. که چېرته تاسو د یوټیوب ته وګورئ، په دې ټیوب کې مونږ بلډ اچولی وو، بیا د سرکولیټري سیستم نه مو راویستی وو، په ټیوب کې مو اچولی وو، هغې نه پس مو سره انټي کاګولنټ ایډ کړی وو او د هغې نه وروسته مو سینټریفیوګیشن د دې کړی وو. چې کله سینټریفیوګیشن تر یو خاص وخت پورې وشي نو بلډ مونږ ووي چې هغه به بنیادي په دوه لیرز باندې ویشل کېږي. یو اپر لیر په دې کې چې کوم د ټیوب خالي برخه ده دا یې اپر لیر دی، بره چې کومه طبقه ده یا لیر دی چې هغې ته مونږ پلازما او دا به لیکویډ پارټ وي د بلډ او دا تقریبا 55% پارټ هغه د پلازما جوړوي. ها دویمه دغه په ګرین او په ریډ کلر باندې چې کوم لیر دی دې ته مونږ لوور لیر وو او څنګه چې دا رنګونه مختلف دي دغسې دغه لوور لیر بنیادي دا ځان ته بې دوه لیر یا طبقې لري چې دا کوم په ګرین کلر باندې دی هغې ته مونږ بفي کوټ وو. دا اکچولی یا حقیقتا ګرین کلر نه وي بلکې ګرین په ځای باندې دا کلر به یا وایټ سپین وي او یا به ګری کلر وي. خو دلته کې مونږ دغه بفي کوټ دا په ګرین کلر باندې رسم کړی دی. ها ګرین کلر نه لاندې په لوور لیر کې لاندې چې کوم بل لیر دی هغه د آر بي سي د وجې دی چې دلته کې مونږ په ریډ کلر باندې ډرا کړی دی او دا وي هم په ریډ کلر باندې، چونکې آر بي سي په دې کې اننه هیموګلوبین موجود وي. هیموګلوبین یو ریډ پیګمنټ دی. نو کوم ځای کې چې آر بي سي را جمع شوي وي هغه لیر هغه به سور رنګ اخلي. نو دې پروسیجرونه وروسته مونږ سره بلډ هغه بنیادي په دوه لیرز باندې سپریټ شي چې یو د اپر لیر چې پلازما ده او بل لوور لیر چې لوور لیر ځان ته په دوه طبقې لري، یو بفي کوټ او بل ریډ سیل لیرز یا د آر بي سي چې کوم لیر دی. ها مونږ په کمپوزیشن کې وي چې بلډ بنیادي دوه پارټ لري، یو لیکویډ پارټ او بل سولیډ پارټ. لیکویډ پارټ ته مونږ پلازما وي. راځو اوس د پلازما په هکله لږ د هغې تفصیل ته ورکوزیږو. اول پلازما مونږ ډیفاین کوو چې پلازما څه ته ویل کېږي. د پلازما په ډیفینیشن کې بنیادي دوه نقطې د یادونې وړ دي. اول دا چې پلازما به څه شي وي؟ دا به انټرسیلولر سبسټنس آف بلډ. د بلډ به انټرسیلولر سبسټنس وي چې هغې ته مونږ پلازما وایو. دویمه خبره د پلازما په ډیفینیشن کې هغه ده چې پلازما څه شي دی؟ دا لیکویډ ان سټیټ دی، یعنې په سټیټ کې یا په حالت کې به دا څه شي وي؟
مایع به وي، لیکوډ به وي. خو دلته کې مونږ بلډ ته کنیکټیو ټیشو وي. د نور څومره چې جنرال کنیکټیو ټیشو دي د هغې سره د بلډ یو فرق دا دی چې د هغې چې کوم انټرسیلولر سبسټنس دي هغه به په لیکوډ حالت کې نه وي، او د بلډ چې کوم انټرسیلولر سبسټنس دی چې هغې ته مونږ پلازما وي هغه به په سټیټ کې څنګه وي؟ په سټیټ کې به لیکوډ وي. ها راځو کمپوزیشن اف پلازما ته. د پلازما کمپوزیشن چې پلازما د څه نه جوړه شوې ده؟ بنیادي پلازما دوه څیزونه لري، یو واټر او دویم ډیزولډ سبسټنسز. دغه ډیزولډ سبسټنسز بیا مونږ ځان ته په دوه کټګریز باندې ویشو، یو ته ویلی شي کولایډز او بل ته ویلی شي کرسټلایډز. یعنې مونږ داسې وو چې پلازما د واټر پلس dissolved colloids and crystallides دغه تشکیل شوی ده، یا د پلازما ترکیب د اوبو او په اوبو کې حل شوي colloids او په اوبو کې حل شوي crystallides دي. ها colloids موږ څه ته وو؟ colloids هغه پروټینز دي چې په پلازما کې موجود دي. لکه د هغې مثالونه پروترومبین چې دا د بلډ په کلاټینګ کې رول ادا کوي. د دې نه علاوه ایمیونوګلوبولینز چې دا په ایمیونټي کې خپل رول ادا کوي. د دې نه علاوه هارمونز چې هغه پروټین ان نیچر وي، یعنې د په خپل کیمیاوي ساختمان کې دا پروټیني وي، او بل انزایمز چې دا هم په خپل کیمیکل سټرکچر کې دا پروټین وي. نو دا څیزونه چې دي دا کولایډز دي او په دغه پلازما کې موجود وي. بل کرسټلایډز مونږ کوم مواد ته وو؟ په پلازما کې ماینرلز یا آیانز چې موجود وي هغې ته مونږ کرسټلایډز وو. لکه فار ایگزامپل سوډیم، پوټاسیم، میګنیزیم، فاسفیټ، کیلشیم آین او بایکاربونیټس. مونږ دویم قسم کمپوزیشن د پلازما هغه بیانولی شو چې هغې ته مونږ پرسنټیج کمپوزیشن وایو. په دې کمپوزیشن کې پلازما بنیادي دوه پارټس لري چې یو دی واټر یعنی اوبه چې دا به 90% وي، او بل په دغه اوبو کې چې کوم سبسټنسز دي یا به د های مالیکولر ویټ وي او یا به د لو مالیکولر ویټ وي. دغه سبسټنسز دا بیا 10% دي په پلازما کې. ها دا سبسټنسز بیا بنیادي موږ سره په درې ډوله دي چې اول ډول یې پلازما پروټینز دي. پلازما پروټینز دا به په دغه 10% کې 7% برخه هغه تشکیلوي. موږ سره موست امپورټنٹ پلازما پروټینز اسی خو پلازما پروټینز ډیر دي، خو چې کوم موږ سره ډیر امپورټنٹ دي په هغې کې اول قسم هغې ته موږ البومین وو، بل دی ګلوبیولینز. ګلوبیولینز کې موږ سره الفا ګلوبیولین دي، بیټا ګلوبیولین دي او ګاما ګلوبیولینز دي. د دې نه علاوه پروټینز آف کوګولیشن یعنی هغه پروټین چې هغه په بلډ کلاټینګ کې یا بلډ کوګولیشن کې برخه اخلي. فار ایگزامپل هغه پروترومبین شو یا فیبرینوجن شو. نو دا موږ سره پلازما پروټینز دي، هغه پلازما پروټین چې هغه موست امپورټنٹ دي. ها د دې نه علاوه په دې سبسټنس کې دویم ډول سبسټنسز هغه ان ارګینیک سالټس دي چې هغه 0.9% برخه د پلازما تشکیلوي. ها د دې دوه نه علاوه یعنی د پلازما پروټینز او د ان ارګینیک سالټس نه علاوه چې کوم ریمایندر چې کوم باقی مانده برخه ده چې هغه 2.1% ده، هغه د مختلفو شیانو نه جوړه شوې ده چې پای کې امینو اسیډز دي، پای کې وایټامینز موجود وي، پای کې هارمونز وي، پای کې لایپوپروټینز وي، پای کې مختلف کاربوهایډریټس موجود وي. نو دا د پلازما باقی مانده برخه هغه تشکیلوي. راځو د پلازما نه وروسته د بلډ دویم کمپوننټ ته چې هغې ته ویلی شي فارمډ ایلیمنټس. فارمډ ایلیمنټس درې ټایپس یا درې ډولونه لري چې په هغې کې اول ډول هغې ته ویلی شي اریتروسایټس چې دې ته مونږ ریډ بلډ کارپسلز هم وایو. دویم ډول دی لیوکوسایټس هغې ته مونږ وایټ بلډ کارپسلز وایو. او دریم ډول د فارمډ ایلیمنټس هغې ته ویلی شي ترمبوسایټس چې په عامه اصطلاح کې ترمبوسایټس ته مونږ بلډ پلیټلیټس وایو. د فارمډ ایلیمنټس 45% برخه چې دا هغه به اریتروسایټس جوړه کړي وي.
باقی مانده less than 1%، یعنی د 1% نه هم چې کومه کمه برخه ده هغه به لیوکوسایډز او ترومبوسایډز جوړه کړي وي. ها د فارمډ الیمنټس متعلق دویم عنوان ته راځو چې هغه دی reasons for naming formed elements, cellular elements او کارپسلز، یعنی کوم وجوهات دي چې هغې په بنا باندې مونږه اریتروسایډز، لیوکوسایډز او ترومبوسایډز دې ته د فارمډ الیمنټس یا د سیلولر الیمنټس او یا د کارپسل اصطلاح استعمالوو. نو په دغه درې واړو کې سپیشلی آر بی سی او پلیټلیټس کې دې په هکله مونږه سټریکلی ووایو نو دا په حقیقت کې ټول هغه څیزونه نه لري چې یو سل لري، او همدغه وجه ده چې دې ته بیا مونږ اصطلاح د سل په ځای باندې فارمډ یا سیلولر الیمنټس او کارپسل استعمالوو. لکه د مثال په ډول باندې که زه د آر بی سی مثال واخلم، آر بی سی یو داسې باډي ده چې په دې کې نیوکلیس نه وي او د نیوکلیس په شمول باندې هغه ممبرینس ارګنلز لکه فار ایگزامپل مایټوکانډریا یا انډوپلازمیک ریټیکولم یا ګالجی کمپلیکس چې دا په نورو سیلز کې نارملی موجود وي خو آر بی سی نه لري. نو همدا وجه ده چې دوی ته بیا مونږه د فارمډ الیمنټس یا د سیلولر الیمنټس او یا د کارپسلز اصطلاح استعمالوو. راځو سټینینګ آف بلډ سیلز ته. کله چې مونږه بلډ سیل سټډي کوو نو دا مونږه د سمیرز یا د فلم په شکل کې سټډي کوو. سمیرز څه ته ویل کیږي؟ کله چې مونږه بلډ کلیکټ کو بیا مونږ د کلیکټډ بلډ یو ډراپ راخلو او د سلایډ د پاسه اچو او بیا د سلایډ د پاسه دغه بلډ ډراپ هغه مونږ خورو دې د پاره چې د مایکروسکوپ د لاندې وکتل شي سپیشلی فور د پرپس اف ډایګنوسس، یعنی د تشخیص د پاره. نو دغه ته بیا مونږ بلډ سمیر وایو. ها نورملی یا روټینلی چې کله مونږ بلډ سیلز غاسټن کو نو مونږ یې د اسیډک او د بیسیک ډایز د هغې په میکسچر سره اسټین کوو چې اسیډک ډایز نورملی ریډ کلر لري او بیسیک ډایز هغه نورملی بلو کلر لري. ها هغه مشهور میکسچرز د اسیډک او د بیسیک ډایز چې هغه استعمالیږي په هغې کې دي ګیمزا سټین، بل دی رایټ سټین او بل دی لیشمن سټین، چې د دوی وړو ته نومونه دوی د ساينسدانانو، چونکې هر ساينسدان یو ډول په هغې کې موډیفیکیشن رامنځته کړی دی نو هغې ته دغه ساينسدان نوم ورکړی دی چې هغه د ګیمزا، رایټ او لیشمن. بعضې وختونه چونکې ډبلیو بي سیز یا وایډ بلډ کارپسلز هغه دوه ډوله لري چې یو ته مونږ ګرینیولوسایډز او بل ته مونږ اګرینیولوسایډز وو. په ګرینیولوسایډز کې مونږ سره نیوټروفیل، ایزینوفیل او بیزوفیل شامل دي او په اګرینیولوسایډز کې مونږ سره لیمفوسایډز او مانوسایډز شامل وي. نو بعضې وخت کې کله چې مونږه سپیشلی د ګرینیولوسایډز چې کوم سیلز دي د هغوی په سایټوپلازم کې مختلف قسم ګرینیولز موجود وي چې د دغه ګرینیولز د سټینینګ دپاره مونږ د دغې میکسچر سره یو بل ډای ایډ کوو چې هغې ته مونږ ایزیور ډایز وو او دغه ایزیور ډایز مونږ دغه ګرینیولز د سټینینګ دپاره کاروو. دې د وجې دغه ګرینیولز ته بیا مونږ ایزیوروفیلیک ګرینیولز هم وایو.